قصدن او آمدن سړی د یو سړي د پاره یو شانتي تلی او د بل د پاره بل شانتي تلی. د دې وجه نه مونږ دا وایو چې د مولانا مودودی رحمه الله خلاف چې څومره فتوی دي نو هغه ټولې په تعصب مبنی دي، هغه په علم مبنی نه دي، هغه ټولې په عصبیت او په تعصب باندې مبنی دي. ماهنامه تجلی دیوبند دا پې دا ټکي پی نه او لاندې ورته څوک دی پکې نومې څوک لیکلی دی، ایډیټر څوک دی؟ عامر عثمانی، دا دیوبند نه فاضل دی. هغه دا استفتا لېږلې ده، تپوس کوي د دیوبند د مدرسې د دغه نه ده مفتی نه، او مفتی د دارالعلوم دیوبند په دغه زمانه کې مولانا مفتی مهدی حسن دی. جواب بیا ورکړی دی، سید مهدی حسن مفتی دارالعلوم دیوبند کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل میں کہ اگر کوئی عالم دین فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا، اس ثابت شدہ دعویٰ سے بین طریقہ پر خود بخود کھل جاتا ہے کہ حضرت مریم رضی اللہ عنہ اس شبیہ مبارک کے سامنے بمنزل زوجہ کے تھی جبکہ اس کے تصرف سے حاملہ ہوئی، او د دې شبیه محمد د پاره حضرت مریم د شوال کبی بی سړی د سړي کی. پس حضرت مسیح کی ابنیت کے دعوے دار ایک حد تک ہم بھی ہیں، مگر ابن اللہ مان کر نہیں بلکہ ابن احمد کہہ کر، خواہ وہ ابنیت تمثالی ہی کیوں ہوں، جس سے ختم نبوت کے منصب میں ایک گونا مشابہت پیدا ہو گئی. نگویا کہ دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سره پدې ختم نبوت کې یو مشابهت پیدا شو. پلار د ټولې دنیا د پیغمبرانو خاتم النبیین دی، نو کم از کم زوی خو به د ټولې دنیا نه خو دم بنی اسرائیل د انبیاء او خاتم النبیین خو بهی. د عیسیٰ علیہ السلام د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره دومره کامل مناسبت دی، خلقنم دی، خلقنم دی، رتبتنم دی، مقامنم دی، لکه د دوو شریکانو یا د پلار او د زوی په منځ کې چې دا خبره څوک کوي، نو دا د اهل سنت والجماعت په نسبت باندې څه دی؟ مسلمان دی، گمراه دی، څه دی؟ کافر دی. دا سوال الجواب، دا جواب په دې باندې مبنی دی چې کېدای شي دا عبارت د مولانا مودودی. دویم دا چې په عبارت فتوا ولګېده، نو هغه فتوا خو په دې عبارت ته څو پورې چې د دې عبارت نه توبه نه ویستې شوي، نو دغه فتوا بدلېږي. الجواب، جو اقتباسات سوال میں نقل کیے ہیں ان کا قائل قرآن عزیز کی آیات میں تحریف کر رہا ہے، بلکہ در پردہ قرآنی آیات کی تکذیب اور ان کا انکار کر رہا ہے. شخص مذکور ملحد و بیدین ہے، عیسائیت و قادیانیت کی روح اس کے جسم میں سرایت کیے ہوئے ہیں. مسلمانوں کو ہرگز اس طرف کان نہ لگانا چاہیے، بلکہ ایسے عقیدے والے کا بائیکاٹ کرنا چاہیے جب تک کہ توبہ نہ کریں. واللہ تعالی اعلم. سید مہدی حسن مفتی دارالعلوم دیوبند. جواب اتراولے گا چی مفتی سے وہ داستا دا مدرسی دارالعلوم دیوبند چکم محتمن دے مولانا محمد طیب، او دا کتاب دے اسلام اور مغربی تہذیب، مصنف دا استا محتمم مولانا محمد طیب دے دارالعلوم دیوبند محتمم، او تصنیف دا کتاب دا دے اسلام او مغربی تہذیب. نو سے بائیکاٹ کے او قادیانے ہوتا وے او یہودی ہوتا وے او منکر سنت ہوتا وے او منکر قرآن ہوتا وے خدا دے نو نو بدل تب مولی سے بانی پیریان را لو کہ خا دا تا غلطی کرے و تا دا ما سر دوکا کرے و کہ تا ما تر سڑی نم نو خود لے او فتوہ دیرانا حاصل اکڑا او خیر دے پدر بانے لکو پر فتوہ نے لگی دا خو مطلب دا چی پسین کرے سے خبر ہو چی دا پا موجودی زکا زکا پسی منگ دا سے توپی ورشتی وی اور انہیں ضربہ گزارو نم کول مجھے پتہ ہو لگے چاہے خپل سڑے دے نونا نانا چرتم دا دگوار دا مطلب نہ دے مجھے دا خو موتا پتہ نو دا خو خسلے دا خو زبرد دے دیکھ کوپر خبری مو کنو دا غیب اسے تعویل کا والغوالی دا خو موجودی دے چی صحیح خبر مو کنو سڑے بے پہ غلط طرف مانی آرے دکھا چاہے خو پیدائشی گنانگار دے دا خو زبرگان دی دا نعوذ باللہ لپیغمبران نوچت دے کہ دا دے خلق وست کے دے نو دی با پامنتو باللہ کہ دا اللہ پا زی مانے دا دے خپل مشران نمونے لکلی وی بس فرق دا گلے دا مولانا مودودی و دا نور خلق فرق دا گلے چې مولانا مودودی خبره د الله تعالی نه شروع کوي او بیا د الله تعالی پسې مرتبه د چا مني؟ د پیغمبرانو، او په پیغمبرانو پسې بیا د صحابه و. او په صحابه پسې بیا د هغې نه رسو ده او د دې بل طرف نه عقیده د بل طرف نه ده. دلته بیا بزرګان مخکې دي، استادان مخکې دي، او دسې پسې چې زی نو بیا به صحابه و ته رسېږي او که پیغمبر خدای ته ورسېدی که ونه رسېدی دغه دومره غټه خبره نه ده. نعوذ بالله من ذلک. بهرحال دا یوه خبره دله پوره ده، نور هم ډېرې دي خو هغه مې را نه وړې بس دی. نو دا مش نمونه خروار د دې سورت انعام د شورو نمخ کې پرونه یو خبره وا
داغے سردا خبر متعلق و چونکہ تا شرما و عدم کرے وا ندا اہل علم و لغزشون خوئی غلطے خدار چان کی گی و اس سخ دا غلطے دا پاک نئی خود دیدہ و دانستہ دا عدل نمخڑول چونکہ تا صورت نساء کی ہوئی تکونو قوامین شہداء للہ بالقسط او ان تلووا او تعرضوا فان اللہ کان بما تعملون علیما قصدن او آمدن سڑے دا یو سڑی دا پار یو شانتی تلی او دا بل دا پار بل شانتی تلی دا دے وجن مونگ دا وایو چی دا مولانا مودودی رحمہ اللہ خلاف چی سمر فتوی دی نو اغٹولی پا تعصب مبنی دی اغا پا علم مبنی نلی اٹولی پا عصبیت او پا تعصب بانی مبنی دی او دا دی ملیانو دا لویا کمزوری دا چی کما مقدمہ کی مولانا مودودی فریقی او یا دی تا پتا ہی چی دا سی بھئی کی دے سی چی دا سی چی وہ تا پتا نہیں خو اسی شکی راشی اسی گمانی راشی چی کی دے سی چی پا دی مقدمہ کی مولانا مودودی دا فریق ثانی با مولانا مودودی نو بعد بیا آگا طرف تا دی چلی چی بیا دی خبرت لکا وکی دا دا یو مثال دا ماہنامہ تجلی دا دا دیوبند نا دا رسالہ وزی ماہنامہ تجلی دیوبند دا پھر دا ٹکی پی نہیں اولان دے و تسوک دے پھر نمی سوک دکلی کلے دے ایڈیٹر سوک دے عامر عثمانی دا دیوبند نا فاضل لے دا مولانا شبیر احمد عثمانی ورار دے یا خرائے دے غالباً او دا دیوبند اسے دن کے دے دی رسالہ کی دلتے یو سوال راغلے دے دا رسالہ دا کمی زمانی دا نو دا ایتا تلکلی دی مارچ و اپریل 1963 رسالہ دا مارچ و دا اپریل او دی توی تجلی خاص نمبر مکتبہ تجلی دیوبند یو پی اتر پردیش میں دا چاپ کی اتر پردیش دا ہندوستان یو صوبہ دا دیوبند پاگے کے دے دل تیو سڑی استفتا لکھلے دا ضلع بھاگلپور التیو دارالعلوم دے دا گئی او فاضل دے او انیس الرحمن قاسمی نمی دے اگر دا استفتا لے گلے دا تپوس کی دا دیوبند مدرسے دا محتم دا غنہ دا مفتینا او مفتی دا دارالعلوم دیوبند پا دا غنہ زمانہ کے مولانا مفتی مہدی حسن دے مفتی مہدی حسن مشہور سڑے نو دا جواب بیاور کرے دے سید مہدی حسن مفتی دارالعلوم دیوبند سوال دا دے کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل میں کہ اگر کوئی عالم دین فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لہا بشرا سویہ کی تشریح اور اس سے درج ذیل نتائج اخذ کرتے ہوئے اس طرح لکھے فتمثل لہا بشرا سویہ تشریح دا سی کئی ددے ببارک جیسے خیال سنگ تشریح کئی خبر پوئی گئی اقتباس نمبر ایک تو خپل کتاب کی لکھ لی چاہیے یہ دعوی تخیل یا وجدان محض کی حد سے گزر کر ایک شرعی دعوی کی حیثیت میں آ جاتا ہے وہ زمون دا شرعی دعوی دا کہ مریم عذرا کے سامنے جس شبیہ مبارک اور بشر سوی نے نمایاں ہو کر پھونک مار دی وہ شبیہ محمدی تھی دا حضرت مریم پا گریوان کے نیچا پکے کڑے و اغسو کو جبرین علیہ السلام قرآن ورطویل ویغا شبیح محمدی گویا کہ اغا فرشتر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر شکل کرا گلے ہو یا وہ خبر دا اس ثابت شدہ دعویٰ سے بین طریقہ پر خود بخود کھل جاتا ہے کہ حضرت مریم رضی اللہ عنہ اس شبیح مبارک کے سامنے بمنزل زوجہ کے تھی جبکہ اس کے تصرف سے حاملہ ہوئی او دا دی شبیح محمد دا پارا حضرت مریم دا سوالا کبی بی او پدے وجبانی تی حاملہ شو سڑے دا سلی کی
دویمه خبره اقتباس نمبر دو، پس حضرت مسیح کی ابنیت کے دعوے دار ایک حد تک ہم بھی ہیں، مگر ابن اللہ مان کر نہیں بلکہ ابن احمد کہہ کر، خواہ وہ ابنیت تمثالی ہی کیوں ہوں. منگم وایو چی عیسیٰ ابن دے، خدا سے وایو چی ابن اللہ نہ دے، ابن محمد دے، ابن احمد دے، تمثالی طریقے سر. دا دویم اقتباس. درم اقتباس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو بنی اسماعیل میں پیدا ہو کر کل انبیاء کے خاتم قرار پائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ٹول دنیا دا پیغمبران و خاتم النبیین دے، اور عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں پیدا ہو کر اسرائیلی انبیاء کے خاتم کیے گئے. عیسیٰ علیہ السلام ہم خاتم النبیین دے، خاتم انبیاء بنی اسرائیل دے، جس سے ختم نبوت کے منصب میں ایک گونا مشابہت پیدا ہو گئی. نگویا کہ دا عیسیٰ علیہ السلام و سلام دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر پد ختم نبوت کے میں مشابہت پیدا شو. او دا مشابہت ولی پیدا شو؟ ذکر چھے الولد سر لابیہ، بچے دا خپل پلار دراز سی امینی، نو دا بچے دے، نو آغا پلار چھے خاتم النبیین دا ٹول دنیا دا پیغمبرانو دے، پلار دا ٹول دنیا دا پیغمبرانو خاتم النبیین دے، نو کم از کم زوی خو بے دا ٹول دنیا نہیں، خود ام بن اسرائیل دا انبیاء و خاتم النبیین خو بئی پوئیگی با پختو، لگے ہوا دا پختو کی ترجمہ کون. اقتباس نمبر چار، سلورم خبر دا پہ کتاب کی دا سی دکھ دیجن دے دا غیر اقتباسات را پیش کے. بہرحال اگر خاتمیت میں حضرت مسیح علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کامل مناسبت دی گئی تھی، تو اخلاق خاتمیت اور مقامات خاتمیت میں بھی مخصوص مشابہت و مناسبت دی گئی. پہ نبوت پہ خاتمیت کی مشابہت دے، پہ اخلاق و کم دے، جس سے صاف واضح ہو جاتا ہے کہ حضرت عیسوی کی بارگاہ محمدی سے خلقن و خلقن، رتبتن و مقامن ایسی ہی مناسبت ہے جیسی کہ ایک چیز کے دو شریکوں میں یا باپ و بیٹوں میں ہونی چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سر دمر کامل مناسبت دے، خلقنم دے، خلقنم دے، رتبتنم دے، مقامنم دے، لکہ دا دو شریکانو یا دا پلار و دا زوی پا منز کی چیئے. بے لکھ دی براہ کرم مندرجہ بالا اقتباسات کے متعلق قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہوئے اس کی صحت و عدم صحت کو ظاہر کر کے بتائیں کہ ایسا شرعی دعویٰ کرنے والا اہل سنت والجماعت کے نزدیک کیا ہے. چدہ خبر سوکین داد اہل سنت والجماعت کو نسبانی سدے مسلمان دے، گمراہ دے، سدے کافر دے؟ دا سوال الجواب دا دارلو میں دیوبند مفتی جواب دار استاد، جواب بسئی حاجی تد بخیال کے بردے جواب سئی. اس دا جواب چدے دا پدے ما شک بانی مبنی دے چکی دیشی اول خودے تم گوری کنا المیہ خویا وانا دا دا جواب پدے مانی مبنی دے چکی دیشی دا عبارت دا مولانا مودودی. نو اول خدا چې پکې دیشی باندې سره فتوا لګولې شي کنه شي لګولې. دویم دا چې په عبارت فتوا ولګی دا، نو هغه فتوا خو په دې عبارت تاسو پورې چې د دې عبارت نه توبه نه وستې شي، نو دا فتوا بدلیږي. او که څوک دا وایي چې زما خو دا خیال چې دا عبارت د عبد الله دی، نو ځکه مې داسې فتوا ولګوله. هو هو خو پته ولګېده چې عبارت خو د عبدالرحمن دی. نه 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 نه، ما ته سړی نه معلومه، اوس ګوره د دې عبارت باندې دا فتوا نه لګي. هسې دا سړیتوب خبره ده، بدی دو خبرو دو پارا میں اقدار سراو. او جواب تو گورے، الجواب جو اقتباسات سوال میں نقل کیے ہیں ان کا قائل قرآن عزیز کی آیات میں تحریف کر رہا ہے. ددے قائل پا قرآن آیتوں کی سکی دا محرف دے، بلکہ در پردہ قرآنی آیات کی تکذیب اور ان کا انکار کر رہا ہے. نہ دری پردہ دا قرآن آیاتوں نے سکی انکار. جملہ مفسرین نے تفاسیر میں تصریح کی کہ وہ جبریل علیہ السلام تھے جو مریم علیہ السلام کی طرف بھیجے گئے، وہ شبیہ محمدی نہ تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے کبھی یہ نہ سمجھا، بلکہ مثل عیسیٰ کا مثل عند اللہ کا مثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون کلمۃ القاها الی مریم و روح منه
فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا فقال انما انا رسول ربک لاهب لك غلاما زکیا قال ربک هو علی هین ولنجعله آیة للناس الى آخر الآیات ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبیین کے قائل تھے. علماء ٹول و مفسرین دے سو قائل او دے چ سوئی دا ہو تحریف دے در پردہ تکذیب دے. اور اس پر اجماع امت ہے کہ وہ فرشتہ تھا جو حضرت مریم کو خوشخبری سنانے آیا تھا. شخص مذکور ملحد و بی دین ہے. دا چاہے عبارت دے دا سلسل دے دا ملحدم دے او بی دینم دے. عیسائیت و قادیانیت کی روح اس کے جسم میں سرایت کیے ہوئے ہیں. دپر وجود کے دن عیسائیت اور قادیانیت روح وردن شویر ہے. انجیکشن ہے وہ تلگ بولی دی دا سو الفاظ تحریف کئی تکذیب کئی. ہاں بیا ملحد و بیدین دے انکار کئی ملحد و بیدین دے سو پتویشوی او دا دپا وجود جسم کے دن دا عیسائیت اور دا قادیانیت روح سے کرے رہے سرایت پکے کرے رہے. وہ اس زمن میں عیسائیت کے عقید عیسیٰ ابن اللہ کی صحیح ثابت کرنا چاہتا ہے. دا دا اصل مطلب وہ ادار ہے چہ دے پا دی خبر دا چل ول چکی کا نا نو پا دی کہ دے دا عیسیٰ ابن اللہ دا خبر ثابت ہے دا عیسائیت اگر خبر ثابت ہے والغالی دے دانتا مسلمان وہی کو خبر دا چاہ ثابت ہے والغالی دا عیسائیان جس کی تردید على رؤوس الاشہاد قرآن عزیز نے کی ہے کہ لا نیز لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم الحدیث ما دم رموچتا وی سمرچی عیسائیانو عیسیٰ علیہ السلام اچھت کر ببانگ دہل شخص مذکور کی تردید کرتی ہیں. الحاصل خلاصہ دادا کہ یہ اقتباسات قرآن و حدیث اور جملہ مفسرین اور اجماع امت کے خلاف ہیں. مسلمانوں کو ہرگز اس طرف کان نہ لگانا چاہیے بلکہ ایسے عقیدے والے کا بائیکاٹ کرنا چاہیے جب تک کہ توبہ نہ کرے. واللہ تعالی اعلم. سید مہدی حسن مفتی دارالعلوم دیوبند امید بیاد اس چلو شو چدا پتہ وہ لگی دا تو ایک پہ حبر بانے پہ یو طریقہ آگا وہ تو واپس جواب راو لے تو ایک پہ حبر بانے جواب وہ تراو لے گا آگا سڑی چدا کم سڑی دا فتوہ ور کرے چی مفتی سے وہ دا ستا دا مدرسی دا دارالعلوم دیوبند چکم محتمیم دے مولانا محمد طیب او دا کتاب دے اسلام اور مغربی تہذیب نو دا کتاب مصنف دا استا محتمم مولانا محمد طیب دے دارالعلوم دیوبند محتمم او تصنیف دا کتاب دا دے اسلام اور مغربی تہذیب نو سے بائیکاٹ کے او قادیانے ہوتا ہے او یہودی ہوتا ہے او منکر سنت ہوتا ہے او منکر قرآن ہوتا ہے خدا کا دین نو بدل تب مولوی صاحب بانی پیریان را لو چھے خواہ دا تا غلطی کرے و تا دا ماں سر دوکہ کرے و چھے تا ماں تا دا سڑی نم نو خود لے و فتوہ دیرانا حاصل اکڑا سپوئے شوئے پا پختو یعنی تا فتوہ پا سڑی لگے کر سڑی پا عقیدہ بے لگے دا سڑی شکل تا بگوری کنا او سڑی نم تا بگوری دا سڑی میں خوخ دے کنا دے اخلاحنا کو دے خوخی نو اغلا با پرتوگو نا جوڑے گوری بولا او چھے دے بدی شی نو آغا با بیا آسائی با پتو پو بیا ولی سپویشی با پختو بانے نو دائینا پس بیا قصہ لگا اگدہ دا بیا مفتی مہدی حسن سے دا طرفنا یو بیان ورکڑے شوئے دے چھے نانا دا دید دا تاویل لے مورا تاستا پتا دا کار خبر وضاحتی بیان دے ولستو چھے دا سی چل شوئے دے افلان کیشے ہاشا ہاشا نہ میرا یہ عقیدہ ہے اور نہ میری کسی عبارت کا یہ مفہوم عبارتم آغا دے پخپل زیبانے تو یہ کہ خبر باندھے اور بیا دا غینا بعد وہی چی دا دا طرف نے وضاحتی بیان شائع شوئے لے چینا ورے خیر دے دا دا سے چلنے دے دا مطلب نے دے دا مطلب نے دے کنا او خیر دے پا دا بانے دا کپر پتوانے لگی دا خو مطلب دا چی پا ذہن کے دا سے خبر ہو چی دا پا مودودی زکا زکا پسی منگ دا سے تو پی ورشتے وے اور اسے ضربہ گزارو نم کول وہ چی پتا ہو لگے چا اخپل سڑا دے نانا نا چرتم دا گورے دا مطلب نے دے دا غفتوی پویشی پا خبکتو مانے خوزے دا نور باقی اسی پا فضولیاتو مانے وقت نشم زائے کرو لے خطا تا میں دانوی او دا غنم دا تاوی او دا غفتوی او دا غی جوابو
او بیا د هغې نه پس هغه د وړو اوبو پوزه جوړول او هغه سوله پرتوګونه مرتوګونه جوړول نه خو بیا د خلکو کمال دی که ته بیا ګورې دی نه فوټوسټیټ والا او اوږده خبره د آخره پورې ووایه چې لږ ښه پورې وخاندې لږ د علمیت پته هم درته د خلکو ولګې چې د خلکو دیانت دینداری او مسلمانی د کومه حده پورې ده پوه شوې پښتو منې نو دا خبره مې درته کول باقي خو دا کیسې مسې دي روانې بې د ده به فتوا به درسه اعتماد فتوا عقیدې ته نه ګوري او وینا ته نه ګوري چې فتوا ولګې اول خو ګوري خو چې خیالي دی چې دا به مولانا مودودي چې پته ولګي چې دا مولانا مودودي نه دی نو بیا وایي نه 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 داسې نه دی وایي دا مطلب نه دی وایي دا خو موږ ته پته نه وه دا خو ښه سړی دی دا خو زبرد دی دی که کوپر خبرې هم وکړي نو د هغې به څه تعویل کول غواړي دا خو مودودي دی چې صحیح خبره هم وکړي نو سړی به په غلط طرف باندې اړی ځکه چې خو پیدایشي ګناهګار دی او دا خو زبرګان دي دا نعوذ بالله د پیغمبرانو نه اوچت دی که د دې خلکو وس کې دی نو دوی به په امنت بالله کې د الله په ځای باندې د دې خپلو مشرانو نومونه لیکلي وي یعنې عقیده خو یې دغه ده خو هسې امنت بالله په خوله ول عقیده خو یې د دې بل طرف نه ده زمونږ ترتیب او زمونږ بس فرق دغه دی د مولانا مودودي او د نورو خلکو فرق دغه دی چې مولانا مودودي خبره د الله تعالی نه شروع کوي او بیا د الله تعالی پسې مرتبه د چا مني د پیغمبرانو او په پیغمبرانو پسې بیا د صحابه او په صحابه پسې بیا د هغې نه رسته د خلکو او د دې بل طرف نه عقیده د دې بل طرف نه ده دلته بیا بزرگان مخکې دي استادان مخکې دي او داسې پسې چې زی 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 نو بیا به صحابه او درسې او که پیغمبر او خدای ته ورسېدې که ونه رسېدې دغه دومره غټه خبره نه ده نعوذ بالله من ذلک بس دغه فرق دی دا ما په دعوه دا وي او چې څوک میدان ته کېږي نو راځي چې خبره وکړو دغه خبرې بد د مولانا مودودي او د بل چا فرق که ته معلومې هم دقه فرق دی بل هېڅ فرق نشته پوهېږې په خبره به او عدل او انصاف خو دغلته د خدای په دنیا کې اړو سره دا خو اړومني نه چې د عدل او انصاف هم لاسه شی دی قیامت هم لاسه شی دی آخرت هم لاسه شی دی دا بهرحال دا یوه خبره ده لپوره ده نور هم ډېرې دي خو هغه مې را نه ولې بس دی نو دا مش نمونه خروار مش نمونه خروار چې سړی دوه منه شی خرڅوي نو په موټي کې ترې راوالې وایي داسې داسې وریجې دي وایي د هغې نه ابوژۍ نه راوالي نو باقي ټول همدغسې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم